Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. ستړي مسي او بابا جانا بخیر سپکه ظالمه نن خو دې بیا د لنګوټې شمله د کمرې تر دودکش د باندې پسې وتلې ده راولاړ شه چې د اختر د نیکمرغې ورځې په مناسبت یې دود تر ولاړېږه مسله ولې به نه تر ولاړېږه دا خو زما دپاره ډېر لوی اعزاز چې نن زما غریب خانې ته دومره لوی عیم شخصیت تشریف راوړی ولې نه thanks بابا جانا bundle of thanks بندل اف تhanks دا اوس د لاس بازي خو زما اوس تا نه وې چېرې کړه ډېر دې د ځانه نواب نه دی راته جوړ کړی چېرې ده څوک شو بابا جان اوه ښه دا د مرګي جانې له لاسه خیر زه ډېر فخر کوم ماشاءالله نامې خدا کوم تربیت چې تا ته زما انا او نیکه در کړی دي په ډېره ښه توګه دې ترسره کړی هم دي او نه صرف دې ترسره کړی دي بلکې دا راتلونکي نسلو ته دې په ښه توګه منتقل کړی هم دي I'm proud of you my sweet mom دورې ډېره چالاکي د ما څه مه کوه اوس به دې دا سترګې په لا غوټه در سره وباسم دلته کښېنه چای وکړه هو چای تیارې دي هغه هم د مورکۍ جانې د لاس چای دي یقینا ډېرې به خوږې هم وي ډېرې ښایسته چای به وي دا به داسې وکړه نازو یو کټوری به ته هم راوړې راته وبېنیسې طارق جان داسې به وکړې په دا خپلو وریښمینو لاسو به ما ته یو پیاله چای راواچوه څوک زه چای زه در واچوم دلته چیرې دي زما د پلار مزدوران واچوه چای په خپله در واچوم در واچوه خالي لغتې مهمان نوازي خو که رستۍ په خاندان کې ستن ورکه یو خیر و خراب و ملنګ باچا ته د اختر ورځ کښېنه دا چې ده خانه دې خرابه نه لس واره مې آب در واستو چې راسئ چې پر وخت نه راځې نو خود به په خالي چیلانه کې خانه چای خو د ځینکړي کې دي چې ځینکړي کې دي پاڼې ځلې هم کړي دي ځین خوړل زویه دا چیلانه واخه ورسه ته یو پیاله چای لوري وپخې واخه دا چیلانه چای زه پخپله بیا به بره ډېره وواچه شربت به جیم زه پلار په ګوره نه راځي دا وګوره ما څه کړي دي خیر دی دا نو پیشېږي پر دا کښنې سټېشنانو بیا نه درلته دی وکړه زما خولۍ دی بې قدره پرته د هغه بم راواخې بیا به دلته راته کښېنې د بلې کوچرۍ دپاره ورسه